یادا کو خو اللہ رے زمنگ تاسو منگ لے عزت راک اللہ رے تاسو لے عزت در کی خبری جی منگ تچوں گے ٹیم پر اکلے شے ویرے اور ٹیم شاٹ تے منگا زیاد مرگری لگ زیادی انہوں منگا ویچے مشر خبریو کی یو خبر صرف کوم بخپل مشر والے سرا کارون اخو الحمدللہ تاسو بسائی کے دا پاکستان پا تاریخ کی پر شب قدر کی او یا کالا سمر تاریخ تیر شو پر شب قدر کی کزو شورو شو مکنا نو تقریباً 30 منٹ بر پدیس شمار بانے لگی چھ سمر روڑو نو جوڑ شو نو آگئی بانے خبری نکو اگر با مشر خبریو کی او آخر کی بدا مشر نبے ستاسو دا پارا یو غٹ بل مطالبہ کوما بلکہ زمین چھ دے ٹول شب قدر دا ستاسو زیادہ دا او دا ٹول شب قدر دا نو دا خپل مشر والے سر دا خان والے سر یو دو خبری کول غواڑما زمانونو دا دی منگل چھ اللہ پاک کم لیڈر راکڑے دی لیڈر قدر پکار دے او منگا زخپل زانی زچ خپل زانی سوچ کوما منگ چی سلیدل پدی تیر اویا کالا کی نو منگ دا خواہش کو چی اللہ پاکا دا سی او لیڈر منگل را کی چاگا دا خل کو ستر کو کستر گوا چی زکا چی پاکستان سر وسکی دلو او پاکستان چی کم غلامی کو لازا منگا مشرانو نو اللہ چی منگ بزان سر پزلک ملامت شو او دیر افسوس پم کو چی اللہ پاکا دنیا منگ سر سکی او منگ سر سکی گی خو اللہ پاک چی کم دے دا گشان دا غیرت مند خلق کو آواز ورے دا یودا سی ایماندار مخلص او خوددار لیڈر انشاءاللہ الحمدللہ پاکستان تا ملو شو چی اس پاکستانی چی کم دے ہر چاہتا سنگا چی اپل اورز خان چی کم دے کلم انکارو کو زبتا ستا دا گئی دو دری خبری ٹیم شارٹ دے منگ پسی ٹیم دا گا کی گی خود دری خبری تکوما دا گا والی سرا کلم انکاریو کو امریکی لے بالکل لڑی نہ ور کوم حالان کے جنرل مشرف چ کم دے سر دا ور دے ډیر پاور فل سړیو او هغه چ کم دے امریکا را وستا دل تے کین ولا پورا مکمل اختیار ولا ور کو دا گی نتیجہ سم لو شو هغه تاسو ولیدل د بم دماکی روزانہ ملاوی دل زک چا خلق زمون دشمنان شو د دې زینبا ډرون اٹیک کیدل نو خان دریش کاله مخ کی دغه خلاف आवाज چت کړو او سم پخپل خبر باندې قائم او بل ورځ کو نو انکار کو ابسولوټلی ناٹ ابلا اور چی کم دے دا سی آئی آئی چیپ را گئے او چیپ چی کم دے چی کلپ دا امریکی یو یو مکا یو وڑو کیا گونتا کہ سپیر امراشو نتر تبو تا زرداری چی کم دے دادا چل بے ورطا کہو او دا غبم ورطا دادا چل کہو نواز شریف سے زمارولو او خان سر دا غا ان دا ملاوی دو دا خواہش ظاہر کو او خان ورطا بیوی دا چی کم دے پروٹوکول ندے چی تو چی کم دے خپل دل تا چستا کم دغلی اگر سر ملوشا زما چی کم برابر سڑی دے ما سر با چی کم دے نو دغا خبری کئی زما رونو دا دی لیڈر قدر پکار دے کشمیر اوالی سر کتا سو گو رے انڈیا چی کم دے نو دا سکللا مودی چی کم دے خلقو تا دغا کب بلکل بربن کو وی خودو نو دا دی لیڈر قدر رکے کب بے قدریم دا دی لیڈر رکللا نو اللہ پاک چی کم دے دا بے قدر و خلقو سر بیا دغا کئی بیا با پدا سی او لیڈر بانی وڑے چی آگا بچی کم دے ستاسو دیر زیاد بیزتی با دا دی قوم بیا کی گی نو دا دی لیڈر قدر پکار دے او دا یو مطالبہ کوم دا دی ٹول شب قدر ہم دا دا ستاس ہم دا خاص کر روالی سرا مشرا سنگ چی نی پا شب قدر کی دا روڑو نو چال بے چوکو او مطلب دا رہے چی تو او گیس ہم را گے امینے سے بم گیس را وستو او تاسو لگیا یہ مطلب سوم را پیونین کونسلو کی اس منگ سرا وادو روڑو نو زین نشتا دے خوجی پدی بل بجٹ کی دا یو کوششو کے چی ددی خلقو دا پول چی کم دے انشاءاللہ جھوڑ شی نو دا ددی ٹور شب قدر ہم دا دیر پا لس منٹو پینزہ منٹا کے بے انشاءاللہ خلق پتنگی کی ناستی نو ددی را پار جی زیادہ تا ریکویسٹ کو ما دیر امنا را